الرحمن الرحیم. السلام علیکم د خبرونه اختیا سره استاد محمد مرګره شتان استاد خدمت کې حاضر دي. عزت مندو یو ځل بیا ما کیمرا په داسې در کلاو کړه چرته چې جون خوشته او د جون رنگین نه نشته چرته چې جون خوشته او د جون خوشاله نشته. عزت مندو کیمرا مې په داسې در کلاو کړه چرته چې انسان د جون د نفرت کوي. عزت مندو چرته چې جون د انسان مرور دی. عزت مندو دغه کور دی چرته چې انسان د جون نه د مرګ خواهش لري. چې دې کور دیوال ته ګورم مالتي نفرت راځي. عزت مندو مالتي نفرت راځي. داغه دیوال دی د کومې دننه چې وړه غونتی دنیا دی. عزت مندو دا دنیا د خوشحالۍ نه دا د غم دنیا ده. عزت مندو مزماله د دې دیواله نفرت راځي. داغه دیوال دی د دې دیواله دننه یو وړه غونتی دنیا دی. عزت مندو چرته چې څلور خویندې د خپل ژوند ورځې شماري. عزت مندو دا کور د حضرت الله کاکا جی دی کوم چې د څلور بچیانو غم په زړه باندې لري. نو راځئ چې نن د دوی د ژوند یو سپه هم ولولو. راځئ عزتمندو په شروع کې تاسو ته ما وویل چې کیمرا مې په داسې در کلاو کړه چرته چې غمونه دي. عزتمندو دغه غم کوم چې اسمان ته رسي. زه چې کله هم داسې کورونو ته لاړ شم نو حیران یم ته همیش په شان بدی حضرت الله کاکا جی سره سو خبرې کوم مختصر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها درته وای کاکا جی چې کومې بچیانې دي د دوی د تکلیف د څومره وخت نه دي او تاسو پته څنګه لګی ده؟ دا د بچپن لري جی چې څنګه پیدا شته دي وشو نو څلور پنځه میاشتو نه پس د دیو بیا د بلډ مساله شروع شو. دوی ته بیا موږ بلډ خېجو دی وخت را ورسېدې تقریبا یو پکې د 22 سال د بیا د 20 ته دی هته راوسی. بیا دی کې دا یو ماشوم ډیره د غردی ته ما په 2014 کې په کور کې سلور بچی نه دی ویني بیماران دي. بالکل سلور واړه دي جی ټول علاقې تم پتر سلور چې کوم خويند دي هغه د خپل جون چې کوم ورځي دی غش ماري. او جی بالکل هر وخت کې بس دا غو دغه پروګرام دی چې بس خلکو تم خپکی کنه نه کړی دی. هغه جی دار ته چې په کور کې غم ډیری خوشحالي ډیری دي تکلیف نه. او جی دا سه غم ډیری خوشحالي بده کې څنګه راشي کنه کله نه کله ګرځي خپل جولې خوروي د دې د وینې چې کوم خیرات ته غواړي کنه خور وخت کې یار وخت یار سړی ته محتاج دی دي چې بالکل هر څنګه سړی کا زما کجی دار ته چې په جولې کې خیرات ډیر راوړي کو جولې ته شډیر راوړي دی کو شډیر جی. او جی خیرات به ډیر نه جی ته شي حلق څنګه دی لدی او جی ډیر زیات او لکه بس عزت مندو دې کاکا جی دا خبره تاسو واورې دي کم جی د سلور بچینو غم په زړه باندې لري. په کور کې یو نه جی سلور خويندې د وینې بیماران دي. د دوی چې کم تکلیف دی د دوی په زړه باندې چې درد تیریږي هغه صرف ته دوی ته پته لري. عزت مندو هغه صرف د دې کور چې کم انګن دی د دې دننه اوسیدونکو دې خلکو ته پته ده. د بار اوسیدونکو هغه انسان کم چې د دې درد نه خبره د عزت مندو هغه به د په جولې کې خیرات سو واچي. عزت مندو اکثر د پښتنو حالاتو د ګورم پښتون را لګي او په وړه خبره باندې د بل پښتون وینې توی نو حیران یم. سوچ کوم چې پښتون دا وینې څومره قیمتي ده. راشه د دې وینې چې کوم بیمار دی کوم تکلیف په دوا نه دیږي دنه تاسو کا چې د وینې څه قیمت دی. د کور چې کوم ماشومان دي کوم خويند دي هغه نه تاسو کوم چې هغه د ژوند صفاسه ده. درته وای چې تکلیف هم څومره وښ نه دي ورکوټي وایي اور کوټی والی نه دی. ها ا چکم تاسو چې سمو سرپیاتی تعلیم وغیرہ هم کړو پدې دا کی نه تعلیم هم د سو جن فاتی شو د دې واج نه پات شو چې اسکول ته ولاړ وینه برابر نه رااله بس دا ای دلاس مې مون کور ته راځو سیستم اسکول پرې واستو مونږ نه ویل اسکول لري په کور کې یو خور ته تکلیف راشي نو په نور خويندو باندې درد او تکلیف تیریږي کنه. او جی خو پکې ګورته کیږي تاسو ته کې نه سر ته خواته اوس کې نه تکلیف سومره په دې سیمنده و بو چې موږ یې چې راشي دا بوز یو ورځ می پلان مو کور کې په تر په سیمنده والے هم راشه من چې نه یو مين ولټای کوي هم دا بوز په دې کور کې د خوشاله خو سپته نه لګي خو د غم هم پته نه لګي غم مرټ امرات لشي په دې کور باندې خوشاله نشي راته.
عزت مندو تعلیم ہم لاڑے تعلیم ہم پاتش عزت مندو نور د جون چکم خواہشات تھی اغم لاڑ پاتش اس سو جینا د یو کم بخت مرض د وجینا عزت مندو کم چی دوینی مرض دے د جون ٹوری خوشحالی واغ سے کورنا عزت مندو داغ کور دے واغ انگن ترالم عزت مندو د کم زینا چی خوشحالو کڑا کڑی دا عزت مندو تکالیف خوڑے سیوا دی ہوئی چی روٹی خریم نو د وینو سره خوري ځکه چې بس پیغمبر باندې چې کوم وینه راځي نو داغې د بندولو بیا هیڅ وجه نشته دی دی خویندو سره چې زه یو څو خبرې کوم نو ظاهره خبره چې دوی د سترګو نه به اوښکې را روانېږي خدره ته وایي چې په زړه باندې سارمان لرې ارمانونه هم څومره دي ارمان هم سره داسې څه تاسو ویل غواړئ چې ودي شي هغه کار ہلکو جامع تہ پکی گو عرص تہ پکی پیزار تہ پکی اور زمین دپلار وس نکی ہلا خبر دو چې بس دہین بیمار انسان بیمار شو بیا د ځان شو یا به سوک تپو سم جن کئ دا ټول عمر با دا تکلیفونه او دا سختی بوس پدی انګړو پدی کور کی تیریږي او تیریږي سو جون بس مقبول نصیب د مرګ کو شرکت پوری جون ختم کله کله سوچ کوي چې د جون خو د دې نیمګړی جون خو هیڅ ګارانټي نشته دی اوس دا جون خو ختمېدو والا دی ستاسو په سره باندې سار مان دي زموږ چې کم کتون کې دي چې هغه ستاسو سره سمداد وکي او ستاسو غرمانونه پوره شي ار سار مان دی س س دی وشي دا ستاسو د پاره چې موږ له الله په سره اکشن ته پیوینه ستاسو پیوینه خو چې ستاسو جون بچي جبینه نه بیا غوږ ژوندم نه کنه اندو زما دې خوراکي د چیتر به تاسو کتلې شي عزت مندو پیسې ډېری د خان سره د مالدار سړي سره عزت مندو زه بار بار دا خبره کوم دا دغه سړي په مخ باندې یو سپیړه ده عزت مندو دا دغه سړي په لباس باندې یو داغ دی چې چا سره ډېری پیسې دي کٹی چکری وہ عزت مند گاٹ خوراک نہ کہیں پتی محلہ تو کی گرزی اور وہ اجی سے بڑی رجون ہم کہی اٹ بلڈنگ نہ بس آزی حضور ہم لانا چستہ پدا سے پیسو باندھی چستہ پا گاون کی استا پا محلہ کی استا پا چم کی بچن گئی شلی دلی چتر اچھی عزت مندو چرتا چی اختر خورازی دا فین دی پلا سنا کریزی نگ دی عزت مندو چرتا چی اختر خورازی خود دیو کولی لباس نشته دی دیو کولی پیزار نشته دی عزت مند دیو په کور کې پخلی کوي خو کیږي هغه د یو ټیم کیږي هغه دوه ټیم نه کیږي عزت مند د غریب سړی په اړه بسار مانی جی د غریب سړی په اړه باندې بسار مانی عزت مند د غریب سړی په کور کې خوشحالي په غورز باندې چاته چې ورس په کور کې خو پخلی و شي عزت مند په دغه ورس باندې بد د غریب په دی انګړ کې ډیره زیاته خوشحالي د غریب سړی په کور کې به خوشحالي په غورز چاته چې حضرت الله کاکا جی ته د یورازی مزدوری ملاو شي د غریب په کور کې به خوشحالي پغه ورزي چرته چې د یو یتیم یو یسیر یو غریب په سر باندې د بچی په سر باندې سیرای عزت مندو د غریب په کور کې خوشحالي پغه ورزي چرته چې یو تور سری د یو غریب بچی پسې رشتہ راشي او هغه رشتہ په دې کور باندې د چا نظر ولګي د کوم سترګو چې سلور بچیانو غم په دې کور باندې رااله وطن لگی چې څه چل دی خو دا قشاند کې نه جوړ دی دا غری دی سلور وانه سلور کسان دي او سلور وانه دا قشاند کې دي دا د سي جي بي هي بس دلا د باندې وځي په د موږ چې دا برو غیران شي کور ته دغه بنشي او پلار یو خپل خامن دی وهي په پیسو په دغه پسې او زموږ دغه غریبي دغه غم دی غم خو دی خو غم خو دی خو غربت هم دی په دې کور کې غریبي هم دغه اخراجا سو پورا کی والد سے کوئی اوکاستے یو کاستے بس دغه دغه ترونه دا وکړه دغه دغه دا یو اجر دغه دی دام ځان نه جوړ دی شو غری دی مونږ ډیر خراب یو مونږ ډیر غریبانه نه یو دوی دغه شانته کی سلور کسان دي او درې سلور وانه دغه شانته کی دي اسی ببو زم چې دی یو ول ته ګورینو
زړونه خپکی دوی ډیر خپای دوی جاړي ډیر خپای هم خادي دوی جامې نه دوی پیزا نه دوی خلکو هر څه ته خپکیږي دوی دوی هر څه ته خپکیږي خو دوی څه نه او زمونږ وس نه چې مونږ وایو اکثر لاړم نشي چرته ډیر وځي چې دوی څه نه دوی جامې نه دوی پیزا نه دوی خلکو هر څه ته خپکیږي دوی د خبرونه اختتام کوم او عزت مندو د دې پروګرام او د خبرونه د دې مورکی دي سوال پازو زمانہ هر څه یې ورکل او چې دوی کله څوک ویني داسې روغ انسان او رادن نشي نو جاړي سره په یو سوال کې یو ارمان کوي هغه د مرګ عزت مندو ژوند نه غواړي عزت مندو دلته انسان د ژوند نه د مرګ خواهش لري عزت مندو په دې کور کې بچیان غوښته عزت مند وجود خوشته خو په دغه وجود کې سانی مګړې ده عزت مند په دې کور کې انسانان خو ګرځي خو په دغه انسان کې دې په وجود کې دغه روح نشته عزت مند دلته غمونه زیات او خوشاله نه کمې دي زبا د دې خبرونه په اختتام کې صرف دا خبره کوم تاسو سره چې اختر خوراشي عزت مند خو د دې خويندو په لاس باندې نکري زرانش بستالار تگورم لڑکم نظر شی زبستالار تگورم ردشی اجل